Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. This is me Sajidullah and today we are going to discuss new chapter of nutrition, enteral and parenteral nutrition. اوس نیوټریشن یو سیریز زمونږ سره سٹارټ دی په هغې کې موږ د اوسه پورې خو نارمل د نیوټریشن خبره کوله چې هغه کوم ترو ماوت د هغې ډایجیشن کېده انټسټاین په ترو باندې. اوس که فار ایګزامپل تا ته یو پیشنټ راشي هغه ته په سوالوینګ کې پرابلم وي هغه یا انکانشیس وي بېهوش وي نو هغې سره بیا زموږ سره دوه آپشن یو انټرال فیډینګ یو بل پیرنټلی. اوس که فار ایګزامپل یو پیشنټ دی هغه ته په ماوت کې دغه پرابلم دی اساپیګس هغه صحیح خوراک نیګل کولی نشي تیرولی نشي ډسپیجیا یې ورته که نه ډیفیکلټي ان سوالوینګ نو هغه ته بیا موږ ټیوب پاس کوو انجي ټیوب چې ورته وایي تاسو به د دې ټرم سره فیملییر چې انجي ټیوب ورته پاس کوو د هغې په ترو بیا موږ خوراک ورکوو خو هغه په کم په سمال پارټیکل کې نارملي چې ته کوم روټۍ خورې نو هغه غټې غټې نوڼۍ کې خو دا بیا په سمال پارټیکل کې فارموله راځي نو هغه په ترو باندې ته څه وایي انټرال فیډینګ وایي چې کوم د ټیوب په ترو موږ ورکوو. اوس که داسې پیشنټ دی چې د هغه ډایجسټیو سیسټم کې پرابلم وي یا ورته لکه ګیسټرایټس دی ورته سټمک کینسر دی ورته یا نور په انټسټاین کې پرابلم دی نو تھرډ آپشن بیا زموږ سره زه یو خو نارمل نیوټریشن چې سیکنډ بیا زموږ سره انجي ټیوب شو تھرډ آپشن بیا زموږ سره پیرنټل نیوټریشن دی چې هغه موږ د ویسلز په ترو باندې بیا هغې ته خوراک ورکوو د وین په ترو باندې چې هغه بیا زموږ سره مخکې ډسکس شوي دي یو ټي پی این دی ټوټل پیرنټل نیوټریشن دی یو پی پی این دی کوم چې پیریپرل پیرنټل نیوټریشن دی چې هغه موږ د پیریپرل وین په ترو ورکوو. نو دا زموږ سره چپټر دی اهم چپټر دی objective پکې زموږ سره دا دی by the end of this session the student will be able to define the key terms key terms هغه ډیفاین کولی شي کوم انټرال نیوټریشن پیرنټل څه ته وایي identify the characteristic nutritional composition and concentration of formula feeding چې بیا تاسو دا آیډنټیفای کولی شي چې خصوصیات چې کوم د کوم نیوټریشن دي کوم چې زموږ سره لکه فار ایگزامپل د ټیوب په ترو موږ ورکوو د هغې خصوصیات څه دي د هغه نیوټریشنل کمپوزیشن څه دي چې هغې کاربوهایډریټ دي فیټ دي که نه اونلی کاربوهایډریټ دي پکې اونلی پروټین دي پکې کنسنټریشن اف فارموله فیډینګ چې د هغې کنسنټریشن څومره دی چې څومره مقدار کې به اوسه واټر میلاوي یا بل څه فار ایگزامپل مکسچر که نه او دا فارموله څومره مقدار کې استعمالي کنسنټریشن موږ څه ته وایو یو ډایلوشن یو کنسنټریشن که نه ډایلوټډ دا چې د سالونټ مقدار سیوای او د سلوټ کمی او کنسنټریشن بیا موږ چې کله د سلوټ مقدار سیوای او د سالونټ کمی نو هغه ته موږ کنسنټریټډ سلوشن بیا وایو. نو کنسنټریشن اف فارموله فیډینګ ډسکس کمپلیکیشن اسوسییټډ وذ انټرال فیډینګ او زموږ سره کم پرابلم کم کمپلیکیشنز داسې دي چې هغه د انټرال فیډینګ سره موږ ته پرابلم جوړېدلی شي کمپلیکیشن جوړېدلی شي موږ ته. enteral nutrition it is also known as tube feeding دې د ټیوب فیډینګ هم وایي چې کوم د انجي ټیوب په ترو باندې موږ ورکوو a way of delivering nutrition direct to your stomach or small intestine. نو دا خو موږ دا چې کوم دا پایپ دا ډایرکټلی موږ یا سټمک ته پاس کوو یا انټسټاین ته پاس کوو نو دا نیوټریشن ډایرکټ ډیلیور کېږي څه ته یا سټمک ته یا انټسټاین ته. بیا پیرنټل نیوټریشن دی اٹ از انټراوینس ایڈمنسټریشن اف نیوټریشن دا انټراوینس دی چې د په وین کې موږ انټر کوو دا نیوټرینټس وچ مې انکلوډ پروټین چې هغه کې پروټین کېدلی شي کاربوهایډریټ فیټس منرل شو کم آینز وغیره چې زنک شو کیلشیم شو پر پیشنټ هو کین ناٹ ایټ دا هغه پیشنټ لپاره چې هغه خوراک کولی هم نشي ابزارب کولی هم نشي ان ا پوټ ترو ټیوب فیډینګ د ټیوب فیډینګ په ترو باندې آر بای ماوت یا بای ماوت ټو مینټین ګډ نیوټریشن سټیټس چې موږ د هغه نیوټریشن سټیټس څه کوو مینټین یې وساتو ځکه چې دا خو د ماوت په ترو خوراک نشي کولی په سټمک کې پرابلم دی په انټسټاین کې پرابلم دی نو بیا زموږ سره بل اپشن څه چې د وین په ترو موږ خوراک ورکوو. انفنټ فارموله سمپل خبره الریډي موږ وایو چې کوم د ماشومانو لپاره کوم فارموله تیار راځي بیبي فارموله ار جسٹ فارموله ار بیبي میلک ته هم وایي انفنټ میلک ته هم وایي فالس میلک ته هم وایي ار فرست میلک ته هم وایي از مینوفیکچر فوډ دا مینوفیکچر فوډ تیار شوی په فیکټریز کې ډیزاین اینڈ مارکیټډ فار فیډینګ چې هغه د فیډینګ لپاره مارکیټډ کېږي خرڅېږي ټو بیبیز د ماشومان لپاره اینډ انفنټ او د انفنټ لپاره انډر 12 منت اف ایج د 12 منت اف ایج نه چې د چا ایج کمی 12 منت نه یوزولی پریپیر فار باټل فیډینګ د باټل فیډینګ لپاره کپ فیډینګ شو فرام پاوډر آر لیکویډ د یا پاوډر پام کیا په لیکویډ پام کې دا راځي چې دا موږ انفنټس ته ورکوو چې د هغه کوم د باډي ضروریات دي پروټین کاربوهایډریټ د هغه د ګروث دپاره چې کوم
کیلشیم زنک منرل ضرورت یې هغه د دې نه بیا پوره کوي او د هغه گروت فردر کیږي. بیا انډیکیشن فار ټیوب فیډینګ. اوس په کم ټایم کې موږ ټیوب فیډینګ ورکوو. انډیکیشن مین پرسکرپشن چې هغه موږ انډیکیټ کوو هغه ته پرسکرایب کوو په کم ټایم کې به پرسکرایب کوو. سیویر پروټین انرژي انډر نیوټریشن. اوس چې چاته د پروټین سخت ضرورت دی او هغه ته کم میلاویږي انډر نیوټریشن دی موږ ورته ټیوب پاس کوو. کوما اور ډپریس سنسوریم په بیهوشۍ کې یا ډپریس سنسوریم هم بیهوشي د یو قسم له لکه په دې کې داسې ده چې سنسوریم دا چې سنسیشن د انوایرمنټ نه دا اویرنس د کم شي دا سنسیشن یې څه شي کم شي نو کوما سایډ دی. نو په دې ټایم کې موږ ورکوو ځکه چې په خپله خوراک نشي کولی. پرولانګ انورکزیا یا د ډېر ټایم لکه دا د چا خوراک ته زړه نه کېږي انورکزیا یې وته نو لکه بوک نه لګنا ته انورکزیا وایي نو هغې ته بیا موږ ټیوب پاس کوو. لیور فیلیر چې کوم پیشنټ لیور فیلیر انیبلیټي ټو ټیک اورل فیډینګ یا اورل فیډینګ په خپله خوراک نشي کولی ډسپیجیا یې وته کریټیکل ایلنس برنز ځکه هلته بیا د خوراک زر ضرورت وي د فلویډ ضرورت وي نو بیا په هغه ټایم کې موږ ټیوب پاس کوو. اوس ټایپس آف فیډینګ ټیوبس دي. اکارډنګ ټو د امریکن کالج آف ګیسټروانټرالوجي دیر آر 6 مین ټایپ آف ټیوب فیډینګ. چیر ټایپس دي زموږ سره د ټیوب فیډینګ چې هغه موږ په دې طریقو سره موږ ټیوب پاس کوو په هغه باندې بیا نیوټرینټس موږ ورکوو. دیز ټیوبس مې هیو فردر سب ټایپس. د هغې فردر بیا ټایپ د مخکې ډسکس شوي دي ډیپینډینګ آن ایگزیکټلی ویر دے اینډ ان د سټمک چې په کوم ځای کې په سټمک کې دا کوم ځای پورې تللي دي آر انټسټاین. مین ټایپ آف انټرال ټیوبس نیزوګیسټریک ټیوب ان جي ټیوب چې ورته وایي سټارټ ان د نوز په نوز کې دا موږ انټر کوو اینډ اینډز ان د سټمک. نارملي چې هسپتالونو کې کوم پاس کېږي ان جي مې ورته پاس کړې ده نو هغه د نوز نه سټارټ اخلي او په سټمک کې ختمېږي. اوروګیسټریک دی او جي ټیوب چې ورته وایي سټارټ ان د ماوت په ماوت کې دا سټارټېږي ان ان د سټمک او سټمک پورې. بیا نیزو انټریک دی ټیوب سټارټ ان د نوز ان ان د انټسټاین. سب ټایپ انکلوډ نیزو جیجینل اینډ نیزو ډیوډینل ټیوب. نو دا سټارټ د نوز نه اخلي که نه د نوز نه بیا د کوم ځای پورې انټسټاین پورې خو سب ټایپ پکې ټو دی. یو جیجینل دی نیزو جیجینل دا د دغه نه واله د پوزې نه واله د جیجینم پورې لکه موږ ویل یو ډیوډینم ویل او یو جیجینم ویل. ډیوډینم چې دی د فرست پارټ اف د سمال انټسټاین دی جیجینم پسې بیا سیکنډ پارټ دی. نو چې نیزو جیجینل شنو د نوز نه واله د جیجینم پورې د دې فاصله دی کور کړي او چې نیزو ډیوډینل شنو د ډیوډینم پورې. بیا اورو انټریک ټیوب کوم چې د ماوت نه سټارټ ان د ماوت اینڈ ان ان د انټسټاین د ماوت نه واله سمال انټسټاین پورې. بیا ګیسټاسټومي ټیوب دی چې هغه موږ په دې ابډامن کې کټ لګو او د هغې په ترو باندې ورته پاس کوو. لکه فار ایگزامپل دا زموږ سره ابډامن شو موسټلی نو دلته په دې کې زموږ سره دا زموږ سره سټمک شو که نه نو ډایرکټلی موږ دې د سکن په سکن کې موږ هلته څه وکړو یو هول جوړ کړو هغه باندې ورته چې کوم ټیوب پاس کوو نو هغه ته ګیسټاسټومي ټیوب وایي. ځکه آسټومي به تاسو اورېدلی چې کله میډیکل کې آسټومي استعمالیږي ټرمینالوجي کې آسټومي مین ټو میک هول نو په دې کې موږ هول جوړ کړو د هغې په ترو باندې ورته ټیوب دننه کړو ډایرکټلی موږ سټمک ته دا دننه کړو. as placed to the skin of the abdomen straight to the stomach the straight. Subtype include FEG percutaneous endoscopic gastrostomy او یا percutaneous radiologic gastrostomy شو. یو یاد ساته یو اندوسکوپیک دی. اندوسکوپ د هغه ماشینی کنه چې په دې کیمرا لګېدلې ده د ماوت په ترو باندې موږ دننه کوو او دننه چې زموږ سره کوم ډایجسټیو ټریک دی دا به موږ ایگزامین کوو د کیمرې په ترو باندې. نو په دې کې د پرکوټینیس PEG چې ګڼي پرکوټینیس انډوسکوپیک ګیسټاسټومي والا په دې کې د انډوسکوپ موږ انټر کړی په باندې ځکه موږ ویجوالایز کوو نو د هغې په ګایډنس کې بیا موږ ټیوب وردننه کوو. او په پرکوټینیس ریډیولوژي کې په دې کې موږ الټراساونډ کوو ایکس ری پکې کوو نو د هغې د ګایډنس په ترو باندې دا موږ وردننه کوو. ځکه دې ته یو د پرکوټینیس انډوسکوپیک یو بل ته پرکوټینیس ریډیولوژیک ورته وایي. لکه یو زموږ سره پرکوټینیس انډوسکوپیک شو چې هغه د انډوسکوپ په ترو باندې بل پانډوسکوپیک ریډیولوژیک چې په هغه کې بیا موږ ایکس ری کوو یا الټراساونډ کوو د هغې د ګایډنس په ترو دا موږ انټر کوو. اینډ بټن ټیوب بټن ټیوب بیا په دې کې داسې چې دا پکې یو ټایپ پکې دا هم په دې PEG او PRG کې راځي خو لکه داسې چې دا د پیشنټ دپاره کمفرټیبل وي
جیجناسټومي ټیوب دی بیا چې دا جیجنم د ډایریک پاس کیږي پلیس تھرو د سکن اف د ابډامن سټریټ انټو د انټسټاین سب ټایپ په دې کې هم دی انکلوډ پی ای جی شو پرکوټینیس انډوسکوپیک جیجناسټومي شو اینڈ بل پکې بیا څه شو پی آر جی په دې کې هم دوه قسمه راځي چې دوه بیا ډایرکټلی پاس کیږي یو پی ای جی شو بل پی آر جی په دې سټرکچر کې بیا تاسو په نظر راځي چې کوم فیډینګ روټ یې اول ورکړي کنه نیزوګیسټریک دی نیزو ډیوډینل دی او نیزو جیجنل دی بیا په ګیسټاسټومي کې اپشن زموږ سره څه یو پرکوټینیس انډوسکوپیک ګیسټاسټومي شو کنه بیا پرکوټینیس ریډیولاجیک شو پرکوټینیس انډوسکوپیک شو نو دا کې زموږ سره به فردر ټایپ دي تاسو بیا ځان لکتلای صرف هغه ایریا ول چینج کړل او طریقه کار مونږ ویلي کنه چې کوم انډوسکوپ کې به موږ د انډوسکوپ په ترو باندې کوم د کیمرې ماشين چې باندې موږ ډایجسټیو ټریک ګورو ناغي په ګایډنس کې به دا موږ څه کو انټر کو او چې دا بل کوم ریډیولاجی کې نو په دې کې بیا د چې د ریډیشن والا چې کوم لکه ایکس ری شو الټراساوند شو داغي په ترو باندې موږ انټر کو داغي په مدد سره بیا به دې کې پرکوټینس انډوسکوپیک ګیسټروجیناسټومي چې دا ګیسټروجیناسټومي دوانه ته پاس شوی بټن دا به دې کې یو ټایپي سرجیکلی پلیس ګیسټاسټومي سرجیکلی موږ دا پلیس کو دا اپریشن په ترو باندې جیناسټومي بیا ګیسټاسټومي اینڈ جیناسټومي ټیوب مې بي پلیس انډوسکوپیکلی نه دلته ورکلی کنه یا دا موږ انډوسکوپیکلی پلیس کو یا ریډیولاجیکلی چې موږ د ریډیشن په ترو باندې هغه ځای معلومو یا سرجیکلی چې دا اپریشن په ترو باندې اپریشن موږ کول ته کې پلیس کو بیا په دې کې داسي دا چې انسایډ پلیس کینو په دې کې یو بالون شانی انسایډ ته بری ټیوب کې دا بالون چې وته کله بیا لکالته بیا بالون انپلیټ کی نو هغه بیا ټیوب چې نو هغه بیا بیرته واپس بهر ته نه راوځي دا سمپل پکچر دی تاسو بیا ځان لم کتلی شئ لکه سمال انټسټاین لارج انټسټاین دې سایډ باندې نیزل کیویټي نیزوګیسټریک انجی ټیوب کنه چې کوم نوز په ترو پاسي اسافیګس نارمل اناټمی ده اوس زموږ سره کلاسیفیکیشن اف انټرال فارموله ده اوس فارمولاز راځي په مختلف قسم کې نو سٹارټ د سټانډرډ د ایلیمنټل او ډیزیز سپیسیفیک د بلندرایز او ماډولر دا سمپل د صرف د کمپوزیشن کې لږ فرق دی نو ام سی کیوز کوم دا په دې پام کې راځي کنه اوس په مخ کې ډیسکس کو چې په سټانډرډ فارموله کوم کمپوننټس په ایلیمنټل کې کوم په ډیزیز سپیسیفیک کې په بلندرایز کې کوم نو دونه په دې کې مشکل څه نه standard formula containing intake nutrition په دې کې intake nutrition پورا چې هغه ستانیټ پورا کوي پروتین فیٹ اینڈ کاربوهایډریټ کې which require normal or near normal digestive and absorptive capacity چې دا ستا digestive system چې کوم absorptive capacity چې په دې کې دا غي به absorb کولای شي and are complete with respect to vitamin او کمپلیټ چې وټامن هم پکې موجود دي مینرل هم پکې and trace element at specific volume او نور چې کوم سمال اماونټ کې کوم والیوم کې آینز وغیرہ سوډیم پوټاشیم دام پکې contain 1 to 1.2 کیلوکیلوري پر ml دونه انرژي پکې پر ml کې and are used as over the counter mean چې ډاکټري prescribe کین منګه استعمالو oral supplement and tube feeding formula protein contain 30 to 40 gram per ml بګي پر لیټر بګي د 13 والا 40 ګرام پورې پروتین موجود دی دا بګي بیا دا کم تاسو د سټرکچر کې ښکار دی په دې پام کې بیا راځي دا پکې ام سی کیوز باره کې دغه دومره سنشته دی بیا کیلوري ډنسټي چې هغه چې باغ کې تر انرژي ډیره پکاري کیلوري ډنسټي چې انرژي پکې ډیره سټانډرډ فارمولا ار افن کنسنټریټډ ټو پرووایډ 1.5 to 2 کیلوکیلوري پر ml دومره انرژي ته درکې when fluid restriction is required per patient چې کله fluid restriction لکه fluid ډیر نشي استعمالونه بیا کیلوري ډنس ورکې چې هغه کنسنټریټډ چې باقي fluid کمی چې انرژي ډیره ورکې بیا نیسټل نټرین دا په دې کې بیا یو فارمولا راځي ټیوب فیډینګ فارمولا 500 کیلریز د انرژي ډیره زیاته ورکوي دیس فارمولا پرووایډ کمپلیټ کیلوریکلی ډینس لیکوډ نیوټریشن چې کیلوري انرژي په کې ډیره لکه ډینس انرژي ډینسي لیکوډ نیوټریشن فار دوز الیویټډ کیلوریک ریکوایرمنٹ ار فلوئډ ریسټریکشن دا خلکو لپاره چې هغه ته فلوئډ ریسټریکشن خو کیلوري انرژي و د ډیره پکاري لکه په نیوټرین کې بیا سي کنټین ټیورین شو او کرینټین شو دا امینو اسید دی اوس د ټیورین ام خپل کار دی په باډي کې ټیورین دا چې کومي دا موستلی په باډي ټیشو کې دا موجودي
لکه د دې مین فنکشن دا چې د کیلشیم ریګولیشن کوي. کیلشیم ریګولیشن چې کیږي دا په هارت مسل کې په لیور کې چې دا پراپر انرجي لکه فار ایگزامپل کیلشیم انسایډ د سیل زی نو بیا خدا سي کیږي چې سیل کې کنټریکشن کیږي نو فنکشن کیږي. نو دا زمونږ لکه فار ایگزامپل دا په دې خوراک کې مونږ واخلو نو زمونږ د هارت اکټیویټي مو سره ښه شي. کرینټین هم دا شان په هارت کې موجودي. لکه کرینټین دا کاری موستلی چې دا کم پیټس چې ستا په باډي کې کنه دا ټرانسفر کوي راوړي مایټوکانډریا ته ور انټر کوي چې دینه انرژي واخله. نو چې کرینټین په باډي کې کله په دې خوراک کې توالي نو ستا باډي کې انرژي ډیره پروډوس کوي خپل هم پروډوس کوي چې کم پیټس تا غستی نو هغه انرژي ته کنورټ کیږي دا هغه اکسیډیشن کې او تا د بیا ډیره انرژي درکوي. ان الټرا ټریس منرل فار لانګ ټرم فیډینګ نورم چې کوم ضروري زموږ لپاره منرلز دي نو هغه هم په دې کې موجود دي. نو دا پکې یو اگزامپل دی. elemental and semi elemental چې کوم فارمولا ده contain partially or completely hydrolyzed nutrients. په دې کې داسې چې کوم نیوټرینز هغه hydrolyzed شوي په واټر کې سال شوي. فارمولا have been hydrolyzed to contain short chain carbohydrate. په دې کې short chain carbohydrate چې داغي digestion آسان کیږي are simple sugar and peptide. simple sugar په فار ایگزامپل سکروز به منغوالو فرکټوز به سمپل شوګری پکې او پیپټاید ار امینو ایسډ پکې امینو ایسډ پکې لکه پروتین پکې نه بس سمپل فارم کې پکې نو داغه ابزاربشن او داغه یوز بیا په باډي کې خکېږي. ایلیمنټل فارمولا ار ایزیر فار د ډایجسټیو سیستم ټو ډایجسټ اینڈ ابزارب. دا ډایجیشن هم د اساني ابزاربشن هم اساني میکینګ دیم بیٹر سوټډ فار ایډلټس اینڈ چلډرن ور ډایجسټیو پرابلم. اوس چې زیاده ډایجسټیو پرابلم یې کاغه موستلی ایډلټ او چلډرن دا ناغو ته دا ور کوي انکلوډینګ مال ابزاربشن چې دا غو صحیح ابزاربشن یعنی کہ مال ابزاربشن کیږي. شارټ باول سنډروم وتا باول مونږ ویل چې باول چې نو دا انټسټاین ته نو په سمال انټسټاین کې کله پرابلم یا د ترو سرجری باندې بیا موږ د دې صفات یا ریموف کړي یا بکې انفلیمیشن شوی دا غي په صحیح ابزاربشن نه کیږي نو دا انفلیمیټری باول ډیزیز شو. کوم چې انټسټاین ته کله انفلیمیشن وشي د بیکټیریا په وجه باندې یا ابسټرکشن وشي نو هغه کې بیا دا ساری ابسټرکشن پرېږدي انفلیمیټری چې کله انفلیمیټری باول ډیزیز هغه ته وایي چې کله په انټسټاین کې څه وشي انفلیمیشن وشي. and other condition that can cause problem with absorbing nutrients چې هغه نور داسې پرابلم ډایجسټیو سیستم کې دا غي په وجه باندې ابزاربشن صحیح نه کینو بیا موږ دا کمزور خوراک ورکو چې صحیح ابزاربشن وشي. ډیزیز سپیسیفیک سیمپل خبره چې خاص ډیزیز د پاره ډیزاین فار پیشنټ وذ سپیسیفیک ډیزیز سټیټ چې هغه ته خاص بیماری اویلیبل فار پیشنټ وذ ریسپایریټری ډیزیز یا چاته ریسپایریټری ډیزیز دی نو چاته ریسپایریټری ډیزیز نو موستلی هغه ته مونږه کاربوهایډریټ خوراک نه ورکو. ځکه کاربوهایډریټ نه ورکو چې کاربوهایډریټ کله د ګلوکوز تاسو ویل کې ګلوکوز میټابولیزم کیږي دا میټابولیزم کې بیا کاربن ډای اکساید او چې کوم اکسیجن ساری واټر دی پیدا کیږي نو چې کله کاربن ډای اکساید ډیر پیدا کیږي نو بیا په لنګز باندې بوج راولي نو بیا په لنګز موږ خوراک ورکو چې باید کاربوهایډریټ کمی ډایبټیز کې هم داسې خوراک موږ چې کاربوهایډریټ کمی. رینل فیلیر شو پر رینل فیلیر کې موستلی موږ بیا پروتین خوراک کم ورکو دا نور خوراک ورکو پروتین کم ورکو ځکه بیا هغه په چې کوم په کډنیز هغه بوج راولي. هیپټیک فیلیر شو هیپټیک فیلیر کې موږ فیټي خوراک بیا کم ورکو. ان امیون کمپرومایز یا چې امیونټي کمزوري دا غي ته بیا موږ خاص داسې خوراک ورکو چې هغه امیونټي سټرانګ شي هغه ته بیا ډیزیز سپیسیفیک وي. بیا بلندرډایز فیډینګ شو یوز فار پیشنٹ دیٹ کین ناٹ ټولریټ سیمی سینتھیټک فارمولا اور هو وش ټو کنزیوم فیملی فود. نو دا بلندرډایز فارمولا چې دا هغه پیشنٹ ته ورکوي چې هغه دا کم په فیکټریز کې دا کم فارمولا تیاریږي هغه نشي استعمالولی او دا خواهش چې کوم دا فیملی نارمل فود دی چې زه دا استعمال کوم هغې له بیا دا ورکوي فارمولایز with a mixture of blenderize food source. هغه بیا موږ څه کوو بلندرایز کوو لکه فار ایگزامپل سمال فارټس ته کنورټ کو لکه اکثر داسې چې کوم موږ به جوسر والو چې هغه بیخي سمال فارټ ته کنورټ شي نو یا به په لیکوډ فارم کې لکه بلندرایز فود به موږ سمپلی داسې وایو اکثر دا سوپ چې تیاریږي که نه نو دا خو هم د دې خوراکونه تیاریږي په دقسې فارم کې دی له یو فارموله تیاري یا ته بلندرایز فود وایي. They are made from real food. The real food ingredients نه جوړي په real food کې چې کوم components such as chicken شو vegetable شو and fruit شو دا small fat کې ته convert کوي along with added vitamin سره add کوي mineral fiber سره add کوي and other nutrients کوم کې ضروري. Maintenance of aseptic techniques.
از اسینشل. خو اسپټیک ټیکنیکس خیال به پکې ساتو چې کم مایکرو ارګانیزم چې هغه مونږه 100% لري کو ټو پریونټ بیکټیریل کنټامینیشن. ایگزامپل آر کمپلیټ آر راځي، کمپلیټ آر پیډریاټک د ماشومان د پاره ځان راځي، ان کمپلیټ پیډریاټک ریډیوس کیلوري وايي کیلوري کمای. Complete pediatric reduced calorie, complete pediatric reduced calorie is a nutritionally complete feeding. دا complete feeding formula per children د ماشومان لپاره 1 نوال د 13 year پورې who have reduced caloric need چې هغه ته caloric need دومره نه خو nutrient ته پکاري nutritious food چې complete pediatric reduced calorie is made with a variety of real food نه جوړي ingredients such as protein from milk. د milk نه protein دي لکه casein شو، whey protein شو، chicken شو and peas شو as well as fruit. peas دا لوبیا وغیرہ شو بدی کی peas نور پکې چې کوم دا دالونه وغیرہ دینه پکې ساخلی د دینه پکې هغه ingredients پکې اخلي. fruit شو and vegetable شو ingredients such as tomatoes شو، peach شو، tomato peach شو، شلتالو، green beans شو، لوبیا، carrot شو، گاجر، cranberry juice شو concentrate and peas شو. Matter complete pediatric provide approximately 1 cup equivalent of fruit. اوس چې کوم complete pediatric څومره 1 cup equivalent of fruit and vegetable per 1000 ml نو بده کې څومره 1 cup equivalent مطلب چې دا غي مطابق fruit پکې موجود دی، vegetable پکې موجود دی په 1000 ml کې، نو دا د باړې نیډ پوره کوي. Modular formula شو modular provide protein, fat or carbohydrate as a single nutrient. So بده دا specific یا بده کې protein یا کې fat یا کې carbohydrate نو دې ته بیا modular formula وي. or modular mixture to allow adjustment of macronutrient mix چې هغه adjustment وکي هغه adjustment وشي لکه فار ایگزامپل چې کوم specific macronutrient چې د mixture نه موږ جدا کو یو صرف یا carbohydrate پکاري یا protein پکاري created from individual macronutrient preparation called modules چې وته وي. are prepared for patient who require specific nutrient combination to treat their illness چې خاص د یو بیماری د علاج لپاره لکه immunity موږ strong کول غواړو اته موږ داسې خوراک ورکو لکه پروتین وته ورکو چې هغه انټي باډیز پراپر جوړ شي دا بیا ماډولر فارموله کې راځي. اوس complication of enteral feeding study enteral nutrition food entering the lungs maybe the food lungs ته لاړ شي لکه ټیوب فیډینګ صحیح ونه شي او ټیوب چې کوم منګه پاس کوو هغه صحیح ونه شي کنسټیپیشن شي کېږي ځکه پراپرلی صحیح طریقې سره یا فارموله چې کوم ډېر کنسنټریټډ شي چې کوم ډایجسټیو سیستم دی هغه ته اریټیشن وشي د هغې د وجې کنسټیپیشن وشي یا ډایریا وشي کله کنسټیپیشن کېږي کله ډایریا کېږي په خوراک کې لکه صحیح فایبر نه چې فایبر پکې نه د هغې په وجه باندې جی آی اریټیبلیټي وشي د هغې په وجه باندې بیا ډایریا کاز شي نو دا هم پکې کېدی شي. improper absorption of nutrients صحیح ابزارپشن یعنی کہ نزیا اینڈ وومیٹنگ پکې بعضې وخت کې ډیهایډریشن فارموله چې کمینو زیاتر کنسنټریټډ د هغې په وجه باندې هایپرټانیک سلوشن یې که نه نو بیا د واټر ضرورت راځي نو هغه ډیهایډریشن سټیټ ته ځي. الکټرولایټ ابنارملټي پکې هم راځي ځکه بعضې هغې کې صحیح الکټرولایټ ایډجسټمنټ نه وي نو بیا ابنارملټي راځي. های بلډ شوګر ځکه زیاته فارموله ته ورکړي نو هغه هایپرګلایسیمیا ته هم پیشنټ شي بوتلی. وټامن اینډ منرل ډیفیشنسي د وټامن او د منرل ډیفیشنسي پکې راځي یا فارموله کې صحیح مقدار کې صحیح موجود نه وي. Feeding tube inserted through the nose. The nose through the intercourse such as nasogastric or nasoenteric tube can cause irritation of the nose and throat. The irritate کولای شي even bleeding ته شي کېدی. acute sinus infection کوم sinus چې نو هغه ته infection شي کېدلی کوم ear filled areas چې دي که نه کوم maxillary sinus هغې ته infection شي کېدی. ulceration of larynx and esophagus چې کوم اسابیکس دی او لرنګس دی السر کېدلی شي ځکه ته پایپ پاس کوي نو هغې په وجه زخمي کېدلی شي. feeding tube inserted through the skin of the abdomen wall such as gastrostomy or jejunostomy tube خبره مو وکړه که نه can become clogged or displaced and wound infection can occur نو هغه کلاګ کېدلی شي بهر ته یا راوتلی شي بیا دوباره ته ور انټر کوي ډسپلیس شي که نه انټر کوي بیرته نو هغه کوم زخم چې ووڼي د هغې ته انفیکشن شي کېدلی. Complication with tube
انټراسټومیز. اوس چې ټیوب انټراسټومیز ته کې کم لکه موږ د سټمک خبرو کې ډایرکټلی موږ چې کوم ګسټاسټومي ټیوب پاس کوو نو هغې څخه کم کمپلیکیشن پرابلم شي راتلی. سکن اریټیشن کاز بای لیکیج اف ډایجسټیو فلویډ. په دې کې ډایجسټیو فلویډ دی HCl دی چې هغه بهر ته وځي نو سکن ته اریټیشن کاز کوي. انټو د سکن اراوند د سټوما. د سټوما ګیر چاپیره چې کوم سکن نو هغه اریټیټ کولی شي. اریټیشن از د لکه بېچینه کولی شي هغه ځای بیا اکثر سوځي. اریټیشن از د موسټ کامن کمپلیکیشن اف ایلیوسټومیز. چې کوم ایلیم ته که موږ آسټومي کوو هغې د موسټ کامن کمپلیکیشن دی. ډایریا شي کېدلی، د ډیولپ اف اپسس. اپسس کېدلی شي ایریا کې واټر شان جوړېدلی شي اپسس چې کله د پس فارمیشن شي کېدلی. اپسس پس فارمیشن ته وایي. انفلمیشن اف د ایلیم شي کېدی. انټسټینل ابسټرکشن د دې د وجې شي کېدی چې هغه انټسټاین مکمل بلاک کولی شي. بیا ریسک فیکټر فار اسپایریشن انکلوډ. اوس د اسپایریشن لپاره ریسک فیکټر هم کېدلی شي چې دا اسپایریشن چې کله د خوراک یا پایپ دا کله لنګس ته لاړ شي نو دې ته موږ اسپایریشن وو. ځکه لنګس ته خو نارملي اکسیجن ځي نو چې کله خوراک لاړ شي نو دې ته بیا اسپایریشن. د دې د وجې اسپایریشن نمونیا کېږي، هلته انفلمیشن کېږي نو لنګس بیا ډسټرای کېږي. نو لکه د اسپایریشن لپاره کم وخت کې ریسک فیکټر وي د ټول نه پس خو ډیکریز لیول اف کانشیسنس. اوس چې کوم مریض بېهوشه دی هغه خو ریفلیکس نشته، ګاګ ریفلیکس، نو هغه ته پته نه لګي چې دا لنګس ته لاړ او که بیا که سټمک ته لاړ. ډیمینش ګاګ ریفلیکس. ګاګ ریفلیکس اکثر څوک چې دا خوراک څه شی داسې دننه کوي دا چل چې کوي نو دا ریفلیکس چې کله ختم شي نو بیا موږ ته پته نه لګي چې دا لنګس ته لاړ او کو چې کله ګاګ ریفلیکس صحیح نو هغه به دا اواز به کوي نو موږ ته پته لګي چې دا سټمک ته روان دی. نیورولوژیک انجري کوم نرو ته انجري شوي د میسج نه ځي پته به نه لګي که نه. کارډیک سپینکټر انکمپټنسي کوم کارډیک سپینکټر دی موږ ویلو چې په سټمک کې پایلورک سپینکټر دی او کارډیک سپینکټر دی. کارډیک سپینکټر کوم چې د سټمک او د اساپیګس په منځ کې دی دا صحیح کار نه کوي نو د هغې نه موږ ته پته نه لګي. جی آی ریفلیکس صحیح نه وي. سوپاین پوزیشن شو په هغې کې هم پته نه لګي. او ټیوب مال فوزیشن یا ټیوب څه شي صحیح پوزیشن ته ونه رسي نو په دې تھرو زموږ سره د اسپایریشن چانسز بیا سیوا کېږي.